سلامونه مې والی ملګرو دا سړی خو په دې لیدې نشم خو لکه چې د خیر کارونه کم سړی کوي نو هغه به حال هم دکه شانتي دا واړی هم ځان سره را روان کړي دي او دا مشران هم ځان سره کړي دي او خاص کر نه دی کله ته ووایم هغه په خپو خو به دنیا ګرځي زما دا ماماجي په دې حال کې راوستی دی ده ته هم وګورئ ښځه ټول جان ماماجي هم او دا زما ماماجي ماشاءالله کوی څه د ماشاءالله ماشاءالله خ خلق کم ملاویږي پړم بيزن مولي دلو ډاکټر خالق زیار صاحب وای هیڅ ذاتی غرض مې نشته ده پزړه کې واه که څوک وای زه په هر رنگ قسم خورم ما خوړلې د پښتو د سره نه ده زه چې خورم نو همیش د پښتو غم خورم واه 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 دا په دې ټوله نړۍ کې د ګلوبل وارمنګ په نوم باندې یو مصیبت او یو غذاب راخته شوی دی چې ټوله دنیا په غېږ کې رورو اخلي او د دې غذاب دا نخې دی چې یو خو دلته کې اوبه په بورونو کې په ټوله دنیا کې کمیږي وچې شوي بیا د اوبو خوند خرابیږي رنگ خرابیږي بل مصیبت دا ده چې د اکسیجن مسلې دا کیږي چې په پشکال کې یا په دې موسم کې بل کدا سي اب زمنو په چکال به خو داسې به نو دا اوس باندې پکی ته بناستي او خپلې به بيږي نو ټولې دنیا او خيار خلک چې راجمه شو نو هغه دا فیصله وکړه د ټولې دنیا خلکو چې د دې مخنیوي صرف په دې کیږي چې هر سړی بوټي وکړي په ټوله دنیا کې په کور کې پوجره کې بازار کې دکان مخې ته هر ځای کې ونه بوټي وکړي او هر بوټي چې شین نه دا ایمان تازه کوي او کنه دا دا ابو وا تازه کوي زګ چې ما خو بلا تازه کړل کنه نه دی یاره زما خو د مسلمان په ایمان بخنه غواړم خو ډیر شک پیدا شل چې کمال شروع دی کنه خو مونږه د خپل ځان پړیو مونږه په خپل دا ټول د کلی مشران سپینګيري ځوانان دا په مازور او بدن باندې راز راځي د زی دغه د شاته زی دی وسره مرزي بیلچای راړي په دې د مازور په گاډای دا په دې کې د غملا راړي کولر په کې راړي پوه شو کو دالی په کې راړي نو زمونږه خو ایمانداري خبر برابر ده هر سړی په خپل وس پړ دې زیدوالو ایمان تیر کړای نن چې دلته سوره خلق راغلیو دا دوره سیاسي خلق د دوره پاټو کنه په پاکستان کې سوره پاټای نه پاټو خلق او ملي دل پلار باندې یو ځای تر غونډول یو خبره باندې متفق کول خلک د پښتنو اتفاق نشته ولی نشته د اتفاق نو بالکل پښتنو د اتفاق او چې نېشنلې او مسلم لیګ او پیپلې او مولا او امي او مقتدی ټول یو ځای تر غلیو بالکل او د ټولو نه خولې به یې سره وچې زبیلچی و هم زه ته بو اچ هم زه بوټه وکرم نو دا اتفاق ته مونږ خلک اواز چې ټول غواړي خلک راتل ګران نه دي ایمانداري خبره خلکو ته کول غواړي به غرض او به لاله چا مونږ دا وو چې مونږ دا اواز وکړو نو شاه منصور مونږ سره راپاسې نن د بيدار ځلمي خلک دلته راغلیو ماشاءالله غي بلا بوټي وکړل او کړی د کلابټ خلک راغلیو د مرغوز او د مرغوز خلک راغلیو د مانیرای او د سوابای خلک راغلیو نو دا ولی دا به ګوره مونږ د زیدې خبره شروع کړې دا به ټولې سوابای ته ټول لکه مطلب دا رکه مونږ هر اواز چت کو پښتون راوځي خو اواز چتول ګران ایمانداري اواز چتول غواړي مخلص بېمانی لالچ غرض دا به دا د ساده خلک تی د شاړ شبړ خلک تی په پلو پټو ناشتي خدای ایماندار او بېمانه ګوره بیجنی ګوټه د مخ نه پته لګی نو غرض به لالچ خبره کول غواړي به دې تار خبره کې خلک باندې ملګری بالکل بالکل روغه خبره ده منیب قریشی صاحب راغی زکه چې د دخو منګه د دیدن ډیر ارمانی و خدای پاک را لاغه سوک سوی منګ په اسمان غو خدای خدای را لپزما کرا که منیب قریشی صاحب راغله لري او د دنه په پکلو مې شو خبرې واورو زکه چې دیم لکه د امزوی صاحب ډیر یالي ځلی کوي د دې مرګ ته پاره هم کوي د دې کلی ته پاره هم کوي او زیات تر دې د پښتو د پاره ډیر دونه منډي وای نو پاغه کې به تنه شو ته پوښونه وکړو چې قریشی صاحب ته سوای لکه امزوی دي نن دا کار روان کړل او تقریبا ما قتل لاغه ځاینه ما یو دوه ځای ته پوښ کوم ایسه جنازه منازه ما ته چاوي چې نه هغه ځای کې بوټي کړل شي چې دې ځای لر اوره چې دم دې بوټي کړل ته پوښ مې وکړم امزوی پکې لګیاو زمنګ ماماجی پکې پدې مات ګډ وجود باندې راغله وغه ناسو زه وته ودرې دم ډیر ګڼ ملګری په ګڼ تعداد کې مې پدې لار باندې ولیدل تاسو نه پکې اوسو خبرې کو چې لکه دا سیدی او دا تاسو خپل یو میشن جوړ کړی دی یا د لدا مشوره چا در کړی و یا دا څنګه تاسو دا کار شروع کو د خیر کارونه خو پښتانه نورم ډیر کوي او کړیوم دی الحمدلله مونږ پدې خبرو مشهور یو چته چې پښتو یادېږي ورسره ثوابای ضروری یادېږي او الحمدلله مونږ په ډیرو خبرو یادو ثوابای په ډیرو خبرو مخکړه ته پدې اکلا کې سوای شکریہ دا کوم جرالی دلتا کورج تاسو کو
او بیا تاسو چې ملګری پس مخامخ ویني دا د دې ټولو د مهنت نتیجه وا ایر غون شو په داسې یو پلانټیشن مهم شروع کو دا نس تنظیم شي او نس تاسې سټراکچر شته څنګه چې کله تنظیم شون بیا شیر وان شي بیا په مشره په کشر لا براشي بیا روان شي دا ولنټیر دی رزیدي کلی دی او مونږ یو ویډیو میسج ورکړه دغه سیمونږ ولاړو یو ویډیو میسج مونږ ورکړه شهر دغه سیمونږ ډکی لګاو غمو سره سو کومک کوي نو سبلا په زرګون روپای خلکو راولې غلې تقریبا دی وخت کې ما سره 100000 روپای مال چې کوم خلکو را لګري 100000 روپای غدي او 500000 روپای زمونږ د جرګې مونږ لرا کړی کنه نو ډیر پیسې دی هم د کلی پیسې دی او دا د دې ملګرو مهنت ته چې نه دی وا دا چې پیوټی پرې کلی کې نه وشه ما سره ټول مشران او نن د دې تمیمه د ډکی د برکت د دین اندازو لګوي د ډکی سوره برکت نن د زیدې هر مکتبه فکر کاغار سیاسي جماعت سره هر سیاسي ګوند سره هر چا سره تعلق لري نن ناغلي ډکی د برکت هغه په زیدا او په زیداوالي ماین ماین دي نن دل تراغلي ولاړو چا به شینی سلی را چا وبا چولی چا کند کړی را چا ډکی راغسته چا په موټر سایکل ډکی راغستو نن یقینو کوي چې موږ د خوشاله نه خبره سرګونو مخ له ډیر زیات خوشاله او موږ غواړو دا چې ان شاء الله داسې د پلانټیشن یا داسې قسمه اکټیویټیز سوشل اکټیویټیز دا د کلی د علاقې د پرمختګ د پاره هم خدي په دې موږ راغونډې دیم شو زمونږ ته داسې نور ډېر لوی ستونزې پرتې دي مخې ته چې د امن امان یا نور داسې ډېر لوی مسلې دي نو موږ وګڼله چې یو یاره پښتانه یو کېدی شي یو ځای کېدی شي زمونږ مشران نن راغلي دي د کلي مشران نو موږ به هغې هم خوشحاله او خصوصا بیا د زیدي یانګسټر دې کې ډېره لوی د تیرو لسو ورځو نه تاسو به زموږ اکټیویټیز ګورئ د تیرو لس دولسو ورځو نه موږ مازیګر را شروع شو تر ماسخوتنه دلته اړم یو دا کډۍ موږ کول اتي اصل کډۍ موږ وکړي او نن پرې د خیره شروع کړه بس یو سفر دی روان دی د خیره او فی الحال زموږ اندازه داره چې موږ د زرو ډکو د کار پروګرام دی انشاءالله او دا به روان تر پرورۍ پورې بخیر ژوند یې نصیب دا به روان وي ډیره مننه د قریشی صاحب ډیره شکریا ستاسو د ټولو ملګرو ادا کوم د ذل ثوابای د ملګرو یوازې د زیدی نه نه یوازې د شاه منصور سم کې هم ځوی وي چې موږ سره د ثوابای ډیرو ملګرو او داسې ډیرو مشرانو رالل که د سیاسي جماعتونو سره کم تعلق لري اومه او که د نورو پاټو سره تعلق لري اومه هغه خلک رالل او نن زموږ سره ملګرتیا وکړه په دې کې شمولیت وکړه لکه څنګه چې دی وي چې پښتون په یو آواز راوچتیږي کاغه د هر څه د پاره او کاغه د هرې خبرې د پاره کاغه د قوم د پاره او کاغه د کلی د پاره او کاغه د یو خیر ښېګړې د پاره خو لکه آواز ورکول پښتون له چې د کلو مواز ورکو ان شاء الله دې به په یو آواز راوچتیږي پښتون پښتون دی او ان شاء الله پښتو به کوو پښتو به د دې لپاره نه کوو چې د بنیاتو لپاره پښتو کوو پښتو به د خیر د کارونو لپاره کوو پښتو به د غریب لپاره کوو پښتو به د فقیر لپاره کوو پښتو به د بیمار لپاره کوو پښتو به د هغه خلکو لپاره کوو چې کوم خلک ډوډۍ نه خوري د هغې لپاره به پښتو کوو سم چې قریشی صاحب وایي چې موږ سره لاکې او نیم لاکھ روپۍ را جمع شوي دي او ان شاء الله نورې به راځي د ثوابای مانیرای د دې خواو شا نږدې کلو د ذل ثوابای چې کوم آواز د دې اورېدلی دی غږ تر کم غوږه رسېدلی دی هغه خلک نن راغلي دي دی سره په دې کې شمولیت کړی دی ملګرتیا یې کړې ده لکه څنګه چې تاسو ته اوس یو څو کسان خیم داسې د دې په 500 عمره ماله مخې لراله لکه ما تاسو ته وویل د دې نه مخکې ما تپوس وکړو چې یاره خیرو دا دوره خلک څله راټول شوي دي لکه پښتون په یو آواز راځي او د خیر د کار دپاره خامخا راځي ملګرو دغه د خیر کارونه شروع کوي او دا ټول ماشومان دي په دې کې تقریبا دغه یو ملګری پکې لږ او دا زمونږ د ماما نور ټولو ته وګورئ تقریبا زمانه کشران دي د کشان د خپل کلی واړه د خپل کلی مشران یو ځای شي او هم دغه شان د خیر کارونه شروع کوي ماما جی تاسو پکې سوای یو یاره زه پکې اس نه وامه بس دغه مې وی چې زمونږ د زیدې کم ینګستر دي نو هغه ډیر خمو هم چالو او کامیابی کا او خلکو ته څور کوئی نور خلکو لا یعنی او خلو خلکو ته ښکارا کړل چې زیدا او زیداوال یو دیرو را پوشي او چې ست لاس واچي کده خیر کاری او کده شر کاری انو خی برابر کوي را پوشي زړه را مننه ماما جی.